د امریکا متحده ایالاتونو کانګرس ته د سیګار راپور د افغانستان د بیرغونې په چارو کې د امریکا متحده ایالاتونو سره مفتش جان سوپکو وایي د سولې تر ټینګښت وروسته د سولې ساتنه ستونزمنه ده. موږ نشو ویلی چې 80,000 طالب جنګیالي او د هغوی کورنۍ دې په یوه شپه بیرته له افغان ټولنې سره یو ځای کړل شي. دا ساده کار نه دی او موږ باید د هر څه لپاره یو منظم پلان ولرو. د 300,000 جنجالي رایو برخلیک د ټاکنیز شکایتونو کمیسیون وایي سبا به په دې تړاو خپله وروستۍ پریکړه اعلان کړي. پایانی از هفته یا تا روز شنبه بخیر ما فیصله های مهمی خواهیم داشت. او در منځنی ختیځ په اړه د ډونالد ټرمپ پر تګلارې نیوکه د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالد ټرمپ بیا وایي دا د پیړۍ تر ټولو غوره هوکړه ده. سلام د شپږو بجو خبری ټولګه ته راغلاست. نن چهارشنبه د 1492 هجری لمریز کال د سلواغې نه هم او د 2020 میلادي کال د جنوري 9 نیټه ده. د همپوره خبرونه ویاند سید ادریس سادات. د افغانستان د بیرغونې په چارو کې د امریکا متحده ایالاتونو سره مفتش وایي له وسله والو طالبانو سره سوله ستونزمنه ده، خو د سولې ساتل تر سولې ستونزمن کار دی. جان سوپکو چې د امریکا متحده ایالاتونو کانګرس ته د افغان سولې اړوندو مسایلو په تړاو معلومات ورکول، لا 80,000 زیات طالب جنګیالي چې پر جګړه بوخت دي په ټولنه کې جذبېدل ساده کار نه دی او باید هر څه د منظم پلان پر اساس وي. سوپکو وایي د افغان حکومت لا 80,000 زیاته بودیجه واشنگټن او نړیوال مرستندویان ورکوي او که دغه مرستې ودرول شي افغان حکومت دوام نشي کولی. د افغانستان د بیا رغونې په چارو کې د امریکا سر مفتش جان سوپکو خبرداری ورکوي چې که د افغان سولې پروسه د یو منظم پلان پر اساس پر مخ ولاړ نه شي د ثبات ټینګښت ممکن نه دی. جان سوپکو چې د امریکا کانګرس ته د افغان سولې پروسې او اړوندو مسایلو په اړه معلومات ورکول ویل دا مهال لا 80,000 زیات طالب جنګیالي په جګړه بوخت دي، خو ټولنې ته د هغوی راګډول ساده کار نه دی او باید هر څه د پلان پر اساس وي. US pulled out all of its troops tomorrow. موږ په ټولنه کې د جنګیالیو د ادغام په اړه د تجربو راپورونه درلودل. موږ نشو ویلی چې 80,000 طالب جنګیالي او د هغوی کورنۍ دې په یوه شپه بیرته له افغان ټولنې سره یو ځای کړل شي. دا ساده کار نه دی او موږ باید د هر څه لپاره یو منظم پلان ولرو. هغه خبرداری ورکوي چې کله حکومت سره د مرستو دقیقه څارنه ورزونه ونه شي دا معنی لري چې نړیواله ټولنې مرستې د کابل ښار په یوه څلور لاره کې وسوځول شي. جان سوپکو وایي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو ایستل له وضعیت سره هیڅ مرسته نشي کولی، بلکې په باور یې هلته به شته پرمختګونه لا ټکنی کړي. نوموړی وایي دا مهال د افغان حکومت له 80,000 زیاته بودیجه امریکا او نړیواله ټولنه ورکوي او که دغه مرستې قطع شي نو افغان حکومت دوام نشي کولی. لا افغانستان څخه د ځواکونو ایستل له وضعیت سره هیڅ مرسته نشي کولی. ښکاره ده که دا کار کیږي د پرمختګ پروسه به ټکنۍ شي. تاسو پوهیږئ چې د افغان حکومت له 80,000 زیاته بودیجه امریکا او نړیواله ټولنه ورکوي او زه یو ځل بیا وایم چې که دا مرستې قطع کیږي افغان حکومت دوام نشي کولی. د افغانستان د بیا رغونې په چارو کې د امریکا سر مفتش دغه خبرداری داسې مهال دی چې په قطر کې د امریکا او طالبان ترمنځ خبرې روانې دي او دواړه لوري د سولې توافق لاسلیک ته هیله مند ښکاري. پخوانی ولسمشر حامد کرزي او ګلبدین حکمتیار پر افغان سوله بحث او خبرې اترې کړې دي. د حزب اسلامي مطبوعاتي دفتر ویلي چې په دې مجلس کې پر افغان سوله او په ځانګړي ډول په جرمني کې د جوړېدونکي بین الافغاني ناستې په تړاو بحث او خبرې اترې شوې. په پام کې ده چې په جرمني کې د افغان سولې په تړاو په برلین کې بین الافغاني غونډه جوړه کړي. کابو یوه اونۍ د مخه د جرمني ځانګړي استازي په همدې هدف په کابل کې له افغان سیاستوالو او حکومتي چارواکو سره غونډې درلودې. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي ټاکل شوی چې سبا د 300,000 جنجالي رایو په تړاو خپله پریکړه اعلان کړي. د یاد کمیسیون د چارواکو په وینا دا مهال د 300,000 جنجالي رایو دوسیه د دې کمیسیون تر کار لاندې ده او د پنجشنبې په ورځ به یې په تړاو خپله وروستۍ پریکړه وکړي.
پر انتخاباتو چارون کې بنسټونه او د چارو شنون کې وایي د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلین په خپلو چارو کې پاتې راغلي او د ټاکنو پروسه عملاً له بنبست سره مخ شوې. د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون وایي تر راتلونکي یوې یا دوه ورځو به د ولسمشرۍ ټاکنو 300,000 جنجالي رایو په تړاو سرنوشت ټاکونکي تصامیم ونیسي. د شکایتونو کمیسیون یو تن غړی محمد قاسم الیاسی وایي د ولسمشرۍ ټاکنو او 300,000 جنجالي رایو ډیری چارې له خنډ سره مخ کړي، خو په دې تړاو د دوی نهایي تصامیم به نور انتخاباتي جنجالونو ته د پای ټکی ږدي. تا پایان از این هفته یا تا روز شنبه بخیر ما فیصله های مهمی خواهیم داشت. د انتخاباتی کمیسیونونو مسلان له تیرو څو اونیو راهیسې د 300,000 جنجالي رایو په تړاو د خپلو نهایي پریکړو خبرې کوي، خو تر اوسه دې برخه کې مهم پرمختګ نه دی شوی. په ورته مهال د ټاکنو کمیسیون پخوانی چارواکي وایي چې انتخاباتي بهیر له جدي ستونزو سره مخ دی او سره له دې چې ډیرو کم خلکو ټاکنو کې ګډون کړی خو نتیجه یې نه ده روښانه شوې. هیچ یکی از کاندیدا و حداقل از ناظرینی که از پروسه نظارت کرده از انتخابات راضی نیست و این نشان میده که در انتخابات مشکلات زیادی وجود داشته. با اون که تعداد کسایی که رأی داده بسیار کمه، امی تعدادی کم هم تا اون روز نتونسته به نتیجه برسن. یک نوع شوخی و مسخرگی است و خودشان هم میدانن متهم مصروف هستن. باشا چانواله است، ای سر زو حرف میزنه، او سر زو حرف میزنه، یک کاغذ باطل میکنه او کاغذ دیگر باطل میکنه. په ورته مهال پر انتخابات څارون کې بنسټونه هم وایي چې نور د افغانستان خلک د ټاکنو له اوسنی وضعیت نه ستړي شوي دي. دوی وایي چې انتخاباتي کمیسیونونو د ټاکنو پروسه عمل له بنبست سره مخ کړي او که مسلکي اقدامات ونه شي ممکن شفافه نتیجه اعلان نه شي. امروز هم تا جای پروسه به طرف بنبست رفته و اگر قرار باشه کار درست و مسلکی صورت نگیره، فکر نکنم که ما شاید یک نتیجه شفاف بر انتخابات. له دې سره وبلیدل شي چې د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون د 300,000 جنجالي رایو د ابطال یا اعتبار کولو په تړاو څه اقدامات کوي. د پاکستان لخوا د منظور پښتین د نیول کېدو په غبرګون کې په کابل او د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې لاریونونه دوام لري. د واک تحریک لخوا د کابل ادګا جماعت مخې ته یو شمېر میرمنو د پاکستان پوځ لخوا د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین د غیر قانوني نیول کېدو په غبرګون اعتراض وکړ او د پاکستان له حکومت د نوموړي د ازادۍ د غوښتونکو دي. په کابل کې د پاکستان سفارت مخې ته د ولسي جرګې د غړو او مدني فعالانو لخوا هم د پرلت خیمه درول شوې او د منظور پښتین د ازادۍ د غوښتونکو دي. له دې سره هم مهاله په میدان وردګ او بلخ او د افغانستان په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د چهارشنبه په ورځ د منظور پښتین په ملاتړ لاریونونه وشول. د پاکستان لخوا د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین د نیونې په غبرګون کې د کابل په شمول په بیلابیلو ولایتونو کې اعتراضونه د دویمې ورځې لپاره هم ادامه لري او مرګ په پاکستان شعارونه ورکول کېږي. دغه میرمنې چې د واک تحریک لخوا د کابل ادګا جماعت مخې ته د اعتراض په ډول راټولې شوې د منظور پښتین لپاره د عدالت غوښتنه کوي. دوی وایي منظور پښتین په پښتنو سیمو کې د جنگ خاتمه غواړي او د ترهګرۍ ضد مبارزه کوي، نو د نوموړي په حق کې چوپ پاتې کېدل ظلم دی او له نړیوالې ټولنې څخه غوښتنه کوي چې په پاکستاني حکومت فشار راوړي تر څو منظور پښتین آزاد کړي. پاکستان په حکومت باندې فشار راشي منظور پښتون د زندان رها کی او خپل مبارزې ته پریدي، ولې چې منظور پښتون په پښتنه سیمه کې جنگ نه غواړي. از پاکستان خواهش میکنیم کورا برادر ما را آزاد بسازند. ما تا خون خود سال هستیم در برادر دیسی برادر خود، ما آزادی برادر خود خواهان هستیم. دغه میرمنې خبرداري ورکوي چې تر هغه چوپ نه پات کیږي چې تر څو د پاکستان حکومت منظور پښتون له بند څخه آزاد نکړي. له دې سره هم مهال کابل کې د پاکستان سفارت مخې ته له تیرو دوه ورځو راهیسې د ولسي جرګې د یوې غړې او مدني فعالانو له لوري د پرلت خیمه درول شوې او وایي تر هغې چې منظور پښتین آزاد نشي خپلو اعتراضونو ته دوام ورکوي. ز
زمور چول سونه چې دلته ستا او نور کسانم د لار په لار دی راځي او د ولایت څخه هم ډیر ولسونه راځي او زمور سره په دی ولسی حرکت کې یو ځای کیږي مور تر هغه وخت به دا خیمه او دا ولسونه به موږ یو ځای اوسو تر څو چې منظور پښتون د قید څخه خوشی نسی. تر کابل وروسته په ولایتونو کې هم د منظور پښتین د ازادي دوه لپاره د عدالت غوښتنې اعتراضونه او لاریونونه دوام لري. د میدان وردګ اوسیدونکي د پاکستان له حکومت نه په جدي توګه غوښتنه کوي چې منظور پښتین آزاد کړي. په ورته وخت کې د بلخ ولایت اوسیدونکو هم د پښتون ژغورنې غورځنګ په ملاتړ لاریونونه وکړل او د منظور پښتین د ازادېدو غوښتنه یې وکړه. پاکستان حکومت په خپل وروستي اقدام کې منظور پښتون نیولای، همدارنګه د پی ټی ایم ځینې نور مشران نیولې دي چې دا موږ د بشري حقونو د انساني حقونو خلاف عمل بولو او دمدې په خاطر راټول شوي تر څو خپل غږ د هغوی سره شریک او لاغې څخه ملاتړ وکړو. د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین د نیونې په غبرګون دغه لاریونونه په داسې مهال کې دي چې کابل، پیښور او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د هغه د ازادي دوه غوښتنې شوې دي. په کابل کې د دوهمې ورځې لپاره د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین په ملاتړ او غبرګون دغه اعتراضونه روان دي. دغه اعتراضونه نن د میرمر لخوا پیل شوې دي. دغه اعتراضونه داسې مهال پیلي کې چې د تیشمې په ورځ د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د منظور پښتین د نیونې په غبرګون کې پیل شوې دي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزارت وایي په غزنی ولایت کې د نسکوره شوې الوتکې د پیښې له ځایه د دوو امریکایي سرتیرو جسدونه ترلاسه کړي. پنټاګون وایي د سه شنبې په ورځ په غزنی ولایت کې د نسکوره شوې الوتکې ټوټې او د دوو امریکایي سرتیرو جسدونه پیدا کړي او د یادو سرتیرو د هویت د تثبیت په تړاو څېړنې دوام لري. وسله والو طالبانو ویلي چې امریکایي الوتکې ویشتلې. خو د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزارت وایي تر اوسه داسې نښه نه ده ترلاسه شوې چې وښیي دغه الوتکه د راکټي برید له امله رانسکوره شوې وي. پنټاګون د یوې اعلامیې په خبرولو سره ویلي چې د الوتکې د تورې بکسې په ګډون ځینې وسایل د امریکا متحده ایالاتونو د پوځ لاسته ورغلي او څېړنې دوام لري. د پولیسو څارنوالانو نه پاملرنه د دې لامل کیږي چې ځینې بندیان په میاشتو توقیف کې پاتې شي. د عدلي او قضایي ارګانونو ترمنځ د همغږۍ او عدالت غوښتنې ملي کانفرانس تر محاکمې وړاندې توقیف د اندېښنې وړ بولي. د عدلي وزارت مسؤلین وایي ډېری داسې موارد شته چې د پولیسو او څارنوالانو د بې پامۍ له امله تورن کسان په میاشتو په توقیف کې پاتې شي. عدلی وزارت د حقوقو پراختیا نړیوال سازمان په همکارۍ د عدلی او قضایی ارګانونو سره په ګډه د عدلی او قضایی ارګانونو ترمنځ د همغږۍ او عدالت غوښتنې ملي کانفرانس پر مهال له محاکمې وړاندې د توقیفونو، د حقوقي مساعدتونو او مدافع وکالت خدماتو په تړاو بحثونه ترسره کړه. د حقوقو د پراختیا نړیوال سازمان تر محاکمې وړاندې توقیفونه عمده ننګونه وبلله چې نه یوازې د تورن کس کورنۍ ترې متضرره کیږي بلکې پر ټولنه هم اغیزې لري. تر محاکمې وړاندې توقیف د دې لامل کیږي چې د مظنون شخص کورنۍ خپل سرپرست له لاسه ورکولو سربیره د هغه پر کورنۍ او حکومت باندې اقتصادي اثر پرېږدي. د افغانستان داخلي اسنادو کې تسجیل شوی او په حقوقي مساعدتونو کې دومده ننګونې په توګه یاد شوی دی. د عدلی وزارت مسؤلان وایي ډیری داسې موارد شته دی چې مظنون په میاشتو تر محاکمې وړاندې په توقیف کې تیره کړي او عمده عامل د پولیسو او څارنوالانو بې توجهي ده. در بسیاری موارد امی آگاهی وجود داره، اما بی توجهی و بی تفاوتی پلیس و سارانوال موجب از این میشه که فرد مظنون یا متهم هفته ها و بلکه ماه ها را در توقیف و او هم در توقیف خودسرانه و توقیف غیر قانونی بسر ببره. نه تنها که موضوع هفته ها و ماه ها قطعا منتفی است، بلکه حتی روز هم جدی از طرف ادارات مربوط سارنوالی بررسی میشه که شخص غیر قانونی تحت توقیف قرار نگرفته باشه.
د افغانستان د مدافع وکیلانو ټولنې رئیس وای چې محکمه تر محاکمې وړاندې په هغه صورت کې تورن خوشی کولای شي چې د جرم حد یې له جنایت څخه ټیټ وي. خو د کورنیو چارو وزارت د محابسو او توقیف خانو رئیس د قوانینو ترمنځ ټکر ستونزه یادوي. محکمه میتونه در جریان رسیدگی به تصمیم مبنی بر رهایی قبل از محکمه که مکفالت باشه اتخاذ کنه، ولی مشروط به اینکه جرم حدش پایانتر از چی باشه؟ از جنایت باشه. قضایا ما در قانون هم داریم، یکی قضایای مسجل است، استجالیت داره و در اجندای عاجل گرفته شده، یک قضایی است نرمال پیش بره. قضایی است که نفر براءت گرفته، جنایت است، سورنوال قنال نکرده، در 15 روز در استیناف باست تعیین سرنوشت شود، ولی می باشه که ما حق دارم 15 روز دیگه دفاعی بیارم. د کورنۍ چارو وزارت د محابسو او توقیف خانو د ریاست د معلوماتو پر اساس اوس مهال 2015 تنه بندیان دي چې له دې ډلې 10 په توقیف خونو کې محاکمې ته منتظر دي. د پاکستان حکومت د تورخم دروازه تر لسو ساعتونو تړل کېدو وروسته بیرته د مسافرو او سوداګرو پر مخ پرانستله. پر تورخم لار موټر چلوونکي وایي د افغانستان او پاکستان سیاسي مسایل باید دوی پر چارو اغیز ونه کړي، ځکه دا کار سوداګر او هلته میشتو ناروغانو ته ستونزې جوړوي. په ورته مهال یو شمېر افغان مسافرین وایي په کور دننه افغانستان کې د روغتونونو او با کیفیت درملو نشتوالي له امله اړ دي چې پاکستان ته ولاړ شي. دا د افغانستان او پاکستان ترمنځ پر ډیورنډ فرضي کرښه د تورخم دروازه ده چې د تړلو او خلاصولو واک د پاکستان حکومت سره ده. د ننګرهار سیمه ییز چارواکي وایي دغه دروازه د پاکستان له لوري تېره شپه وتړل شوه، خو د لسو ساعتونو لپاره تر تړل کېدو وروسته د چهارشنبې په ورځ بیرته د سوداګرو او مسافرو پر مخ خلاصه شوه. د دې لارې موټر چلوونکي وایي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سیاسي مسایل باید د دوی پر چارو اغیز ونه کړي، ځکه سوداګر او ناروغان له ستونزو سره مخ کېږي. دغه کولم بار کړی ده او هر څه چې کوي کوي دي په خپل منځ کې، خو زمونږ د دروازو مروازو سره څو کار نه لري، زمونږ ته ډېر تکلیفې لګ نه. په ورته مهال هغه ناروغان چې پاکستان ته د درملنې لپاره تګ راتګ کوي وایي چې د دې دروازې تړل کېدل او بیرته خلاصېدو دوی ته ډېرې ستونزې جوړې کړې. دوی نیوکه کوي چې په هیواد کې د روغتونونو او با کیفیته درملو نشتوالي له امله مجبور دي چې یوازې د معایناتو لپاره هم پاکستان ته لاړ شي. دوا دې مونږه کیفیت نه لري، ډاکټر دې مونږه صحیح نه دی، مونږه مریض تشخیص نه شي کولای. بعض ذاتي د پیرم سي پتر کې اخر لار سو پاکستان دا هو ډیر مشکل لاله کوم سپینګری دی، بلاګان دی، زنانه دی، مریضان دی، ډیر مشکلات سره خلک مشکل دي. بچی مشکل مردم ویزا میگیره، بچی مشکل مردم تا اینجا ما کل مریضا دادستای مریضای ما سای کنول سیرم تیر کردگی است صرف به خاطر یک ماینات ما تا اسلام آباد تا میره. اگر ما از خود دکتر صحیح داشته باشیم ما برای چی احتیاج پاکستان باشیم به برای چی جبه؟ د پاکستان لوري د لسو ساعتونو لپاره د تورخم دروازې پر تړل کېدو نیوکې داسې مهال دي چې افغان حکومت په وار وار ویلي و چې نور افغانان پر پاکستان له اتکا خلاص شوي او که دروازه وتړل شي هم ستونزې نه جوړېږي. بلخوا په چین کې یو شمېر افغان محصلین وایي د کرونا ویروس له امله نشي کولی چې له خپلو کورونو بهر ووځي. یاد محصلین چې د چین په ووهان ښار کې پر زده کړو بوخت دي وایي د کرونا ویروس د ګواښ له امله له خپلو کورونو بهر نشي وتلی او افغان حکومت باید ژر تر ژره د انتقال لپاره لاس په کار شي. په ورته مهال په چین کې د سی آی آر راډیو د پښتو څانګې کارکوونکي غوټۍ کابل نیوز ته وویل چې په دې هیواد کې له افغان محصلینو سره اړیکه نیولې او تر اوسه هغوی ته کومه جدي ستونزه نه ده پېښه شوې. د کرونا وایرس چین کې د افغان محصلانو اندېښنې ډېرې کړي دي او په خپلو کورونو کې بند پاتې دي. دا د چین په ووهان ښار کې د محصلینو لیلیې دي چې په کې لسګونه افغان محصلان بند پاتې دي او په ویروس د اخته کېدو خطر له امله له خپلو اتاقونو نه راوځي. از جمهوری اسلامی افغانستان و از مسئولین سفارت جمهوری اسلامی افغانستان مقیم چین ما خواهشمند هستیم که تمام ایالت ها را اوضاعش را در نظر داشته باشند. د کرونا وایروس نه یوازې په چین کې خلک د مرګ له ګواښ سره مخ کړي، بلکې د نړۍ په یو شمیر نورو هیوادونو کې هم خلک په یاد وایرس اخته شوي دي. د چین نړیوال راډیو پښتو برخې کارکوونکي غوټۍ کابل نیوز ته په رالیږل شوي ویډیو پیغام کې وایي
چې په واهان ښار کې له افغان محصلان او چارواکو سره تماس نیولی او هغوی ته اوس خطر نه دی متوجه شوی. نن سهار مې په چین کې د افغانستان له سفارت سره په دې اړه اړیکه ونیوله او اړوند معلومات مې ترلاسه کړل. له نیکمرګه ټول نوموړي افغانان روغ او جوړ دي او په عادي توګه ژوند کوي. د دوی د روغتیا او روحي حالات ښه دي. په چین کې د افغانستان سفارت واره سره له نږدې په اړیکه کې دی. په چین کې د افغانستان سفیر منی چې یاد محصلین له ستونزو سره مخ دي، خو په وینا چې د چین حکومت له واهان ښار څخه بل ښار ته د یاد محصلینو انتقال اجازه نه ورکوي. ځکه دا پروسه یو څه جنجالي ده. داسې پروسه نه ده چې یو دم تاسې ورسې موټرو ته ورکې راوې باسئ. نو دغه پروسه ده چې ساده پروسه نه ده. دا موږ اگر دوی څو ورته تشریح کړه، خو چون دوی په سټرس کې دي، دوی توقع دی چې بس موږ باید تصمیم ونیسو او سبا موټرو راسته راوې باسئ. د یادونې وړ ده چې د چین په وهان ښار کې نږدې 50 افغان محصلین ژوند کوي او تر دا مهاله د چین حکومت له لوري له یاد ښار نه بل ښار ته نه دي انتقال شوي. افغان سوداګر لا هم نړیوالو بازارونو ته چټک او دوامدار لاسرسی نه لري. د سوداګرۍ اوسنیو خونې مسؤلین نړیوالو بازارونو ته د چټک او دوامدار لاسرسی په برخه کې افغان سوداګر له ننګونو سره مخ بولي. د سوداګرۍ اوسنیو وزارت سرپرست وایي د هوایي او ځمکنیو دهلیزونو په وسیله د صادراتو کچه لوړه شوې، خو لا هم د سړو خونو او بستهبندیو په برخه کې ننګونې شته. بلخو افغان سوداګر به شکایت کوي چې هوایي دهلیزونه د دوی اړتیاو ته ځواب نشي ویلی او د توکو د بستمندۍ په برخه کې ستونزو په نړیوالو بازارونو کې د افغان محصولاتو ارزښت راغورځولی دی. افغان سوداګرو بازار ته د عامه او خصوصي سکتور لاسرسی عنوان لاندې د آلمان د همکاریو موسسې جی ټی زیډ په همکارۍ جوړه شوې ناسته کې د دوی پر وړاندې پرتې ستونزې له مسؤلینو سره شریکې کړې. د سوداګرۍ او صنایع خونی مسؤلین وایي چې لا هم افغان سوداګر په چټک او دوامدار ډول نړیوالو بازارونو ته د لاسرسي په برخه کې له مشکلاتو سره مخ دي. هنوز هم دسترسی سریع و مداوم به بازارها به عنوان بزرگترین چالش به جامعه سکتور خصوصی کشور محسوب می شود که ما می توانیم از طریق برگزاری همچو گفتمان ها به این مشکل اساسی و جدی نقطه پایان گذاشته و یا حداقل در کاهش این چالش بزرگ توفیق حاصل نماییم. و ما یک ظرفیت بسیار عالی داریم تا چه وقت سر یک مارکت اتکا داشته باشیم، سر از سرد اتکا داشته باشیم، هر چی که ما بتانیم مارکت بین‌المللی خود را وسیع‌تر کنیم، میتانیم انتخاب بهتر داشته باشیم. د سوداګرۍ او صنعت وزارت سرپرست دی ناستی ته د خبرو پر مهال وویل چې د هوایی او ځمکنیو دهلیزونو له لارې د صادراتو کچه لوړه شوې، خو د سړو خونو او بستهبندیو په برخه کې ستونزې موجودې دي. چالش ها دیگه هم مانده د مورد صدخانه د بستهبندی د اینجا دیگه باید زیاتر کار کنیم. که څه هم مسؤلین به هر ته د افغان صادراتو رسولو په برخه کې هوایی دهلیزونه اغیزمن بولی، خو افغان سوداګر وایي چې د هوایی دهلیزونو په وسیله نړیوال مارکیټ ته د افغان صادراتو رسولو مقدار کم دی او د بستهبندۍ برخه کې ستونزو د افغان محصولاتو کیفیت باندې منفی تاثیر کړی دی. ما روزانه 100 تن صادرات داریم، مثلا در یک هفته 2 تن اگر ما را سامیه بده در دهلیز هوایی او تکافو نمیکنه، مقدار صادرات دهلیز هوایی ما کمتر است. بسته بندی پروسس بسیار تاثیر داره. ما در هر کشوری که میریم در هر کشور محصولات ما روان میکنیم، در قدم اول روی بسته بندی ما، روی کیفیت ما توجه بیشتر داره. ما در حال حاضر در افغانستان هیچ شرکتی بسته بندی نداریم. افغان سوداګر داسې مهال نړیوالو بازارونو ته د لاسرسی په برخه کې د شته ستونزو او ننګونو څخه شکایت کوي چې ویل کیږي په کور دننه د سیاسي او امنیتي ستونزو سربیره د حکومت ټیکسونو او اداري فساد سوداګر اړ کړي چې خپلې پانګې له هیواده د باندې انتقال کړي. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. به هم خراغلاسته و دا همچو بحرانی خبرونه. د منځنی ختیځ په اړه د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر دونالد ترامپ تګلاره له نیوکو سره مخ شوې ده. دونالد ترامپ د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د سولې لپاره خپلې دې تګلارې ته د پیړۍ د هوکړې نوم ورکړی ده. د یادې تګلارې له مخې د اسرائیل او فلسطین د دوو جلا خپلواکو هیوادونو پر رامنځته کېدو ټینګار شوی، خو
د بیت المقدس په ګډون د فلسطین اشغال شوې خاوره د اسرایلو د خاورې برخه ګڼي. پر دې تګلارې چې د سیمې او نړۍ ګڼو هیوادونو نیوکې کړي د فلسطین د اشغال شوې خاورې په تړاو د ملګرو ملتونو د پالیسۍ خلاف هم ده. د هند صدر اعظم نریندر مودی ویلي د هیواد پوځ یې تر لسو ورځو په کمه موده کې پاکستان له خاورو سره برابرولی شي. هغه په نوې ډهلي کې د پوځ د رسم ګذشت نماینې پر مهال ویلي چې د هیواد پوځي مسؤلینې ډېر وخت د پاکستان پر وړاندې د عملي ګامونو د پورته کېدو غوښتنه کوي خو سیاسي مشران اجازه نه ورکوي. د هند صدر اعظم وایي که پاکستان سره پوځي تقابل رامنځته شي نو اسلام آباد به حتی د غبرګون ښودلو موقع هم پیدا نه کړي. مودی دا څرګندونې داسې مهال کوي چې په دې وروستیو کې د هند د پوځ نوي لوی درستیز وویل که پارلمان ورته امر وکړي نو د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر به هم ونیسي. او په چین کې د کرونا ویروس له امله د مړو شویو کسانو شمیر 132 او پر دې ویروس د اخته شویو کسانو شمیر 6000 تنو ته لوړ شوی دی. د یاد هیواد روغتیایي کمیسیون ویلي چې نږدې 10000 نور شکمن کسان تر معاینې لاندې دي. اوس تر چین بهر په اروپا، شمالي امریکا او د آسیا په څو نورو ښارونو کې هم لسګونه کسان په دې وژون کې ویروس اخته شوي دي. د روغتیا نړیوال سازمان د دې ویروس له امله په چین کې بیړنی روغتیایي حالت اعلان کړی خو په نړیواله کچه تر اوسه دا کار نه دی شوی. په ورته وخت کې د نړۍ ګڼو هیوادونو د چین له ووهان ولایت څخه خپل اتباعان په مختلفو الوتنو کې ایستلي دي. له دې سره سم اوسنۍ خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا، خدای پاماني.